جان اڅګزی وای طالبان په افغانستان کې د چین ملګرتیا کوي او په پاکستان کې بریدونه پری کوي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای. د بلوچستان د اطلاعاتو محکمه وزیر جان اڅګزی وای طالبان دوه مخی دي، په افغانستان کې له چین سره ښې اړیکې لري او په پاکستان کې وژني. جان اڅګزی وای طالبان په پاکستان کې د چینایانو وژلو ته د هند په خولی له افغانستانه بریدګر راستوي. د پاکستان د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو محکمه وزیر د وری په اتمه په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې افغانستان کې طالبان له چین سره همکاري او ښې اړیکې لري او په پاکستان کې بیا بریدونه پری کوي. په اسلام آباد کې د چین سفارت تیره ورځ سه شنبه په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په یوه ځانمرګي برید کې 15 چینایي انجینران د خیبر پختونخوا ایالت د شانګلې په بشام سیمه کې ماسپښین یوه بجه وژل شوي دي. خبر پاڼه زیاتوي چې دغه چینایي انجینران د پاکستان شمال ته د داسو برېښنا بند په لور روانول. جان اڅګزی زیاتوي چې په خیبر پختونخوا کې تیره ورځ په نښه شوي چینایي انجینران طالبانو د هند د اجنډا له مخې الوزولي او وژلي دي. هغه وایي طالبانو خپل استازی په چین کې د افغانستان سفارت ته استولی او د چین استازی په کابل کې د چین د سفیر په توګه منلی، خو په پاکستان کې د چین ګټې په نښه کوي. تر اوسه پورې لا د جان اڅګزی دغو څرګندونو ته د افغانستان اسلامي امارت حکومت رسمي غبرګون نه دی ښودلی، خو په پاکستان کې د چینایي انجینرانو د وژلو په اړه اسلامي امارت تېره ورځ د خواخوږۍ اعلامیه خپره کړې وه. تر اوسه پورې په خیبر پختونخوا کې په چینایي انجینرانو د ترسره شوي ځانمرګي برید مسؤلیت لا کومې ډلې نه دی منلی. په اسلام آباد کې د چین سفارت د شهباز شریف له حکومته غوښتي چې په پاکستان کې د چینایي وګړو ساتنه وکړي. د چین سفارت د پاکستان له حکومته غوښتي چې د دغې پیښې په اړه هر اړخیزه څېړنه وکړي او عاملانو ته دې سخته سزا ورکړي. د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف تېره ورځ په چینایي انجینرانو له برید وروسته په اسلام آباد کې د چین سفارت ته د خواخوږۍ په پار ورغلی وه.